دغه باغ چې 200 جریبه ځمکې میولرونکي او غیر میولرونکي ونې پکې شامل دي، د اوبو سیستم قطرایي او سولري دی. د لوګر ولایت مرکز په ګډون محمد اغه او خروار ولسوالۍ کې کېښودل شوی دی، چې د بهرنۍ چارو وزارت، اقتصاد وزارت، کرنې مالداري وزارت او د لوګر ځایي مسؤلینو په شتون کې ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د لوګر کرنې ریاست مسؤلین وایي سیوینې شاته شپېته جریبه ده غیر مثمر باغ، او اتیا جریبه د لوګر مرکز د شهداو په تپه کې موږ لپاره غیر مثمر باغ، او همدغه رقم په خروار ولسوالۍ کې چې لرې ولسوالۍ پرته ولسوالۍ ده هلته څلوېښت جریبه غیر مثمر یعنی ځنګلي نیالونه موږ ته کېښودل. ولایت خلکو چې کوم اخلاص، قهرمانۍ او غیرت په هغه وخت سره ښوولی دی او د دې اشغال په مقابل کې درېدلی دی. له بلې خوا د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت او د کرنې مالدارۍ وزارت مرستیالانو د هیواد ښېرازۍ او ابادۍ په اړه څرګندونې وکړې، او دوی وویل په تیرو شلو کلونو کې کرنې برخه کې هیڅ پاملرنه نه ده شوې. اوس وخت را رسېدلی چې په ګډه د وطن ابادۍ او کرنې برخه کې کار وکړو. موږ تاسو ته اطمینان درکوم، موږ شپه ورځ په همدې کوشش کې یو، خلک تشویقوو، موسسات تشویقوو، خپل امارت ارکان دې ته تشویقوو چې لوګر ته راسي، په لوګر کې په هره ساحه کې کار وکړي. نن ورځ موږ په لوګر د ټول لوګر په سطح باندې یو معیاري شفاخانه نه لرو، صحي مرکز نه لرو، برق موږ بدون له ولایت نه په نورو ولسوالیو کې نه لرو. اولان کې دا د لوګر د ولایت حق دی. که د باغدارۍ بحث ده، که د مالدارۍ بحث ده، که د ابیارۍ بحث ده، که نور بحثونه دي، من په ټول بخشو کې د خپل ملت اغاستون زه حل کړم. د یادول وړ ده چې د اسلامي امارت له راتګ وروسته لوګر ولایت کې د کرنې او نورو برخو کې د پام وړ پرمختګونه لیدل کیږي.